الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دي مباركة دورك من بسورة البقرة لجو أو بسورة البقرة من يوصل والنبي نمبر عيد ترسيد له يعني اكسو ستان من نمبر عيد أو بدي مباركة ميشكي لازم انجا أولاني درستي بالله سبحانه وتعالى بالتوفيق سره والله سبحانه وتعالى لي منجلا توفيق راكي بدي مباركة ميشكي دا عبادتونو أو دا دعاقانو دا تلاوتونو أو دا منزونو والله سبحانه وتعالى سنجي تريدي ميش دا أولاني يسي منترا ورس ولن الله دي منتاخرني منا ورس والله سبحانه وتعالى من قبع خلقه كي نقر زي دا كمو جي بدي ميش كي سريب دا الوقي ودا تندي ودا استلق قسمتي واجنو ورتنمي لبي الله يتمنى ساتي فدي آخرني آيتونو كي خبر دا حج روانوا أو الله سبحانه وتعالى دا حج بعض أحكام أغبى ينكلو خصوصا آغا سلي آغا مسلمان چه حج لرواني ودا حج نسشي بن كليش دي بسكي أما سلا برون بيان شو بيو سلي دي بيمار دي تكليف دي ورت أو محظورات الإحرام كم كاروني چه من دي بإحرام كي بأيكي سكارو كي دي بسكي آغا مسلا من لا بيانك بيادا مسلا چه يو سلي حج ومريوزي كي نو دي بسكي پا دسي دي آغا مسلا بيان شو بیا اللہ سبحانه وتعالی دا جاہلیت پا دی رواج بانی ردو کو چی مخبل مرزی بانی با دا حج وقت مخی کوئی رستا کوئی نا بلکہ دا حج معلومی و واضح میشتی بلا دا چاپ زن بانی حج لازم کنو زن با دا غلط و کارون و گناہونو نا دا دین بزن ساتی او دا غشان چی حج لازی اللہوی توخر وڑی زن سر سپر خواغت توخد نیر نیشی اگر توخد سر دا تقوی دعينا بدل الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس عليكم جناح نشتبتا سبان دي جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم تلتويتا سمال دترف درب استاسنا دا فضل المراد دلتا سره مال لے پا آغا وقت کی دا عربو پا جاہلیت کی دا طریقہ چی دا حج پر دمیاشتو کی بے تجارتونا کول میلے بے لگوالی غٹ غٹ میلے بے لگی دے دے حرام پا حالات کی بدا تجارتونا کی دو نو کل چی اسلام راگے نو خلق اس لئے کہ دا مسئلہ لئے چی دا با سنگ گئی گو رہا دا با جائز ہو کنی حج پا دورا کی سرے مزدوری کے اللہ تو اسے گناہ بگی نشتی کولیش یہ سرے حج کسی سامان خرسی دا سرے وڑے او آغا خرسی مشرط دی چی حج دا نگڑ وڑ نش دا سنی چی تا پیسی گٹھے و پاگی کدن آغا بنیادی خبر او آغا کم عبادت لیچ راگر چی آغا دا نگڑ وڑ نش نا اب نگڑ وڑ کی نور دین علاوہ کے سوک پہ کسی زن لپی اسی گٹی نہیں اس خبرانا فضلا من ربکم مالتے فضلوی لاللہ لطرف مدہ فائدہ ممخ کم بین اکڑو بہم ووری چی مال لاللہ لطرف نے مطلع چی رزق تقسیم شوی لاللہ لطرف نے مچی لاللہ لطرف نے اتے پہ خپل نے زیادہ ولیش و نے کم ولیش او نے سوک زیادہ ولیش او نے سوک کم ولیش لیکن چی من ربکم لاللہ لطرف نے فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ نُهَرْكَلَ جِتَاسُورَكُ الشَّيْدَ عَرَفَاتْنَا فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ
نو یادوی اللہ لرب خواد مشار حرام کی مسئلہ دا عرفاتی ذکر کر دا عرفات دا مسئلہ بدی خاص ذکر کرد چی یو خو عرفات پر طول حج کی غٹرو کندی بلکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی عرفات کی ودری دا حج دے یعنی بنیادی مسئلہ بگی دار او چی سوک پا عرفات کی وندری دا او باقی طول عمال برابرو کرن حج شئی نیرے شئی دا نپا دمونو را کرزی نپا بلس را کرزی دا حج تلا یو خو پا دیر اور بلد دا چی با قریشو کی دا مرضو چی اگوی با عرفات تا نتلو دا حج پا دوران کی با اگوی عرفات تا نتلو وی دا دا عام خلکو دا پارا دا چی اگوی با دا حرم نوزی لیکن دا عرفات چی دا دا حرم دا حدود نا بہر دا وی دا دا اگوی دا پارا من خاص خلق من خاص خلق و من با دا حج پا دوران کی عرفات تا نزو نو اللہ سعطا اللہ با اگوی با ردو کو چنا دا خبرم غلطا عرفات تا بوزی که قریش وارده و که غیر قریش دا غرو کند فإذا أفضتم من عرفات كل تسرى كل شيء عرفات عرفات كده ودريدو وخ مستحب طريقة أو مسنون خدارة چه مسبخين دي تيم تسلين نجدين نوزي أو بيادة مسبخين أو مزيگر دوان منزون سكي يوزي كي پا يو بانك پا دو اقامتون ده در رسوس ان طريقة أو ده پا دي دا پا دی دا ما ذکر مخی که ما سبخین تا چی دا باقی وقت دعاگانو تا پاتیش او عبادتونو تا پاتیش دا آغا نور دو بیدو پوری بیا ناس تلازم دا او که یو سلی دا سهر منزل بعد لال عرفات لکن ان سبا خلق سهر منزل بعد شپین لال شی رشت اکثر دا بسون والی وقتی بوزی عرفات تا نیست خبر دا خو مگ دا مسنون و دا مستحب خبر اکو چی رسول صلیم تغا وقت نوات و عرفات تا خب آو وقت که رش نو گن نو نن سبا خو رش دیر شوی ده گن دیر شوی ده نکی گی چی پا یو ٹیم بایده تو خلق رانده نویسی بید عرفات و ده حدود و خیل ساتر پا کار چی سکی چی بنیادی رو کنده و آغتا نگر ورش ده باز بحر پراتی ده عرفات و ده حدود و نو ایسی خوشحالی وی منتر که خزه میراو شوی نو اصل ده حج ده ناسته و ده ملاسته و دیر پاره نره چی تبا که خزه اینو گوری حج ما تا اس تا پرون دا خبر اکڑا چی حج ہم دا جہاد یو قسم دے نو پا جہاد کی خلق ملاستی رزے گوری و ناستی لگوری و سوری لبرابر زینو گوری جہاد کی خطول سخت و سخت او تکلیف دے دام یو جہاد دے و دیکھ بتا تکلیفی سخت بے خطب دا غی باغی بندی بس سبا رکی نور دو بیدون مخ کی نیش راواتی واجب دی نور دو بیدون پوری علتا ناس تا چه کل نور دوب شو فإذا فضتم من عرفات کل جتا سورا کشی لعرفاتنا نو بیاد مشعر حرام پا خواهی که اللہ یاد که مشعر حرام مراد تیس کم زیده مزدلیفا دالتا یو زیده بیا پا مزدلیفا که او اس بلغ جمعات جور شوید نو غور طریقه مستحب داری سلی دغزی که او درگی دو آگانی غوار خدا ننسا با مشکل دا کسلی تا مشکل نیست خبرنا دا کولیشی غور دا و که مشکلی نو کسی لازم نده زکر با رسول سم دا خبر گوره بار بار کولا پا حج کی وی زگوره دلتا ولادیم عرفات کیوی وی زدلتا ولادیم خو عرفات طول دو دری دو زیره مزدلیفه کیوی وی زدلتا ولادیم خو مزدلیفه طول دو دری دو زیره و دشپی زیره و داد عوامو جهالت تی چیو زیره تین کرده پا عرفات کی داگه دا عرفات اگه دیری بخواه که پراتی و دا فایده دا ساتی چی دا دغ غر حس قسم فضیلت پا شریط کی نیشتی حس قسم فضیلت او دیتا دا باز کسان جبل رحمت ہوئی دا رحمت غر دا تسمیت دانوم پا صحیح سنت سرنے ثابت باز عوام دا خبر کئی و بازو کتابونو کم دی باز علماء ذکر کردی دا بے سند دا چی دا قیامت پروز با حساب کتاب اگر دا عرفات پا زمدر کی نا قیامت پروز با حساب کتاب دا کم از مگه کی دا با دا شام پا از مگه کی عرفات دا ورزی دا از مکی دا خبره چی دلتا با حساب کتاب کی دا کم زوری خبره او دا غر دیتا ندا خطوص فضیلت شتی او ندا دیتا
بل سے خاص فضیلش تھی چدی بخوا کی دعا گانے واڑو بل جی تزم نہ سید جی رسول سم الت ولاڑو اخو دغه زی رسول سم تاسان وراغ دغه زی کی ودری تغی مطلب خدا نے چم دی زی کی ودری دس دی اغل عظیم دی دی خدا مطلب نہ شو ور سید بری خبر کنا دشا مزدلفہ دا عوام زور کی دغه جمعات طرف التا گنا جوڑ شی خلق بکی رولی گی بیوش شی مڑ بکیم شی سیدا موقع ملاو شو خزیده موقع رد ملاو نشو چی کم زکی دیش پوک داشن دقی جمعات چیره پا عرفات کی سلو مدویات دیده مسجد نمیرا دی جمعات سے خاص فضیلت ہو نیشتی نو دی عوامو دا طول زور دقی کی لگو لی لکا دیر آنن وزی عرفات تمو جمع سبخیم دا ماسپخین نا دا نور دو بے دو پوری دے دو زینو کی کشتی کئی زو دا کشتی ویم او پالوانی یو زین مسیح نمیرکی موز او بے دا غین راواتا و راو لیدا و بیوشی او یو زین رو چدکا و بلزی گر رو چدکا ایلا دسی دے نور تا نیج دے دو بے دو تا نیج دے دے دا غزین پارغش بے پا بلزی ورش بلکم یو دے اغدیری تا بے ورش نا دا غیر چی پارغی گی نور ام دوب شوئی نا ذکر نا دعا نا دا قرآن تلاوت نیخ پل زان تا دیسی پای دور رسولا چی خوراکی وکو یا یہ خیوبے وزکوئی نا اسی وولا کو حالانکہ حدیث کی رازی چی دی اخیری ٹیم کی اللہ سبحانہ وتعالی دنیا اسمان ترا کزی گی دا عرفات خورس او ملائکو تا ہوئی ویوگوری زمان بندگانو تا خر پڑ را گری بما پسی نو تا سم گواشی دو چی سغوالی دن ولا زورکو ما او پاگر ٹنگ کی دید عرفات پاگر دیر ای کزی گی خیل چی پاگر ٹنگ کی خود دیر مسیح نمیر پا گیتونو کی چی دیر رش را گیر کرے عبادت کوئی پا دیسی طریقے ہو کئی چی سا ذکر پا کیو کئی قرآن پا کیو ہے لگ مطمئن خوشی پا دی عبادت کی گئی نو زمان دا عوامو طول حج دا اولن دا آخر پوری یو مند دا چی تو تا آسان طریقه خیم چی شرید گوری دا اجازت تارا در کرے دا مدوی دا بگوی دوی دا زن نوست نیوی طریقه رو بوستی ایو بما بسی راگوی دا اختر پا دی ورز دا اولنی ورز نی شیطانی ویشتو بیا منگا او اختم لری کرو دغه کسان ما سره دغه وخت پورې بما ته وجي سخ ستړي شیو ویجي دا طواف طواف حفاظه ما دا خو وروسته هم کیږي سبا هم کیږي بل سبا هم کیږي حالاتو ته وګورئ تاسو څنګه یې بل دا چې زنانه درسره دي نو احتیاط ډېر کوئ د زنانه ته د عرفات نه ګوره پیاده مزدلفې ته مزدلفې نه پیاده مینا ته او بیا ته جمرات بغرش کې وشته به دا غزینه دی خپل زی تر اتله او د زنانه په کې دی بوډیګانی دی مشران خزی د سره گزارو کې شریعت اجازه تور کړه او سری ولقو لا بیا د شپې سه نه نیو کې لس بجی ټلیفون ماته وکړه چې ټلیفون ماته وکړه نو ماته وی چې زه سوال کوم څه سوال وی کې یو سره دا شپا دا اولنی شپا پا مینا کی وہ نکی نو پا دبانی سشتی نو میں دا ای خوب سوجی اولی تا بودا بودا باوی زمانگا یو مشر خزی جی کمر آوستی آگا مانگا اسپتال کی داخلہ کردی نو دا ای شپا تا اسپتال کی نمانگو سر با اسپتال کی ناسی نو میں دا حج دن عبادتی ہوکو نی قرآن تلاوتی ہوکو نی ذکر روز کرو گا ایسی مونکلو اگا مشارعی جکم روز تا غیم پونکلو با عبادت یو مندن بس رازی چیزو نا وزی ختمو ہوئی وزی ختمو نا داد دا خیر عبادت نو خلق خون اخلی عبادت خود مندی شئی ندی چی تیو مندوا نو دیو فائده ادساتی فذکر اللہ عند المشعر الحرام وذکروه کما هداکم او یادوی اللہ لکا سنگا چی تاسو تا خود نکڑی دا پا کم طریقے چی تاسو تا دا خبر خوالی دا پاک طریقہ با یادوی لکا دا مسئلہ مکس رمخ کی تیرے شیئر چی ذکر کی دا زان نا خبری نیشی روستے زان نا یہ ذکر جوڑکو نا
دا بدعي اذكار چې کوم زوږ بده مؤشر کې چلی ډیر زیات چې او موضوع زمونږ دغه نه ده، خو لکه یو مثال دا مشهور دی لمانځه نه بعد چې ده په دې ککرۍ لاس کې الله اذكروه الله یاد کوي خو یاد ساتئ ګوره کما هداکم څنګه چې ده خولې در وایي د ځان به خبرې نه راوباسي وإن كنتم من قبله لمن الضالين أو يقينا ويتاسو مخكد دين خامخادكم راهاننا الله قبل يوم نعمة راياتكم شتاسو الذين مخكي سوي قمراهو إذا همانت الدين أخو أو ما دبان إذا رحموك الله سبحانه وتعالى حمدنا وسنعاني وعي چې موږ د هغه ګمراهۍ نه بچ کړي یو. که چېرته الله سبحانه وتعالی دا دین موږ ته نوی نصیب کړی او دا عقیده اوس موږ هم چېرته یو ګټې ونې ته لګي او د هغه عبادت به هم کوو، اوس هم چېرته د ستورو د بوتانو د اور بندګي به هم کوله، اوس په پته چې ګوره موږ په کم تورو تیرو کې به موږ اوس پراته یو. د الله رحم دی چې دا دین ایمان ته راکړه، کم روز اخره کې دا اور بند کړه. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس بياوي مرا كوزيغي دا غزينة چرا كوزيغي دي طول خلق بي مسألة دا عرفات راولا ولي راولا زكي جلت مشركين نمو نتاكيدو أو دا وطوي من حيث أفاض الناس عام خلق تي عرفات تزيد أصبو سنزيد داخل سيبا نكو جمو خاص خلق واستغفر الله بخان وعيد لنا إن الله غفور رحيم يقين الله دير بخون كي رحم كون كي دي دا طريقة الله سبحانه وتعالى متخولي چه كلم عبادت ختمي بآخره كسوكا بخانة وعيد بخانة دير بارا كسا كميز ياتي بكي شوي بخانة وعيد الله بتاقب پوركي لکه ګوره مونږ چې مونږ ختم کو سلام وګرځو نو څه وایو؟ استغفر الله. رسول صلی الله علیه وسلم دا دین راورسو مونږ ته، دا دین واضح کو. نو الله ورته وایي اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. نو دا یو غټ عبادت دی، دا خو دغه عبادت دی د پیغمبر لپاره چې د خلکو ته دین بیان عبادت الله إذا عبادت تأثر تورسونه پیغمبر اوس بخانه وانه وهر عبادت چه ختم که باخره که بخانه. فإذا قضيتم مناسككم نو کل چه تاسو پورکی کارونا ده حج استاسو فاذكروا الله نو یادوی اللہ لنا پا کم زکی یادوی مزدلی پکی میناکی بے میناکی دا دری ورزی سرے ناسی کنا ایام التشریق نیو دا اختر دا دری ورزی بے ایام التشریق اللہوی بے ما یادوی دا غدا ذکر ورزی دا مسئلہ دا ساتی چی دا آیتونا دا حج مبارک و صورت الحج کی برایشی دی آیتونو کی و آغا صورت کی جکم آیتونی پر طولو کی دو خبری بنیادی دی و بار بار رازی اللہ یاد کی اللہ یاد کی رسول په دې چې بده دې ایتونو کې دې خبر راځي الله یاد کړي د تقوا مسله به کې روانه ده مخکې تیر شو بیا روانه دا چې بل تم راشي واضح شو الله وی حج دا د ذکر زی دی دا د تقوا زی دی شاید تاسو حج نه لرشي یو تقوا د نه یې او ذکر د نه یې فذكر الله نو یادوی الله كذكركم آباءكم فشان دي أدول استاسو بلاران لرا أو أشد ذكرى يا داغين بزيات يا دول سرا تدي سمت لك ذكركم آباءكم سنجي بلاران يا دول نداغين زيات يا دول الله سبحانه وتعالى احسانات او نعمتنا اغد اغ نعمتنا ډیر زیات دي. کم نعمتونه چې موږ له چا راکړي دي؟ مور پلار راکړي، د هغې نه زیات دي. مور پلار
د کافرانو مور پلار شتي خو هغوی ته ویلي عقیده وښوه دین یې ورته وښوه نه رب العالمین پیغمبران راولېږل کتابونه یې نازل کړو چې دا انسانان د جهنم نه بچ شي نو د هغې احسانات ډېر زیات دي اوس الله سبحانه وتعالی د خلکو اقسام ذکر کوي چې ټول انسانان یو شان نه دي فمن الناس من يقول نو بعض د خلکو نه هغه څوک دي چې وایي ربنا آتنا في الدنيا اي رب زمن غراك من تب الدنيا كي هر شيء سرب سوالي دنيا والي كم ايتونو كي چي ديسي احكام نيو تفصيلي مسألة ني اغيب ترجمة كو مختصر خبره بدي مخكي تيري واضح ايتوني نو ده بعض خلقو غم ده سيم ده سسره ده دنيا سره ده وما له في الآخرة من خلاق أو نيد لرا بآخرت كي سبرخا دوهم قسم خلق وورا ومنهم من يقول أو بعض دخلكنا غسوك دي جوي ربنا آتنا في الدنيا حسنا اي رب الزمنغا راكي منت في الدنيا كي خيستجون وفي الآخرة حسنا أو بآخرتك خيستجوا وقنا عذاب النار أو وسات من قادور عذابنا دوشة خلقت دوي دنيا موغوخت آخرتي موغوخت خردوية سلم قصد أغسل آخرت دنيا بغير گزارنكي دنیا با که خود داره چی مقصد به نگرزه چی بس دقیق دنیا دا پر رغلیم و خیط بساتم اللہوی دنیا اوک خود دوم را اوک سومه جو دزورتی توخی شربت منزل نواخ لگه سومه تریخ تریخی که نی بغیر زورت خورو اگه زورت سر چیم خورو نو دستی پا مشکل او خورو نو زورت تیر اوال دغه تریخ ګوډ ته وی که خو زورت تیر وسکي دغې نه بغیر خو کار نه کي بیا دومره وکړه څومره چې زورت دی که د ډېر کو نقصان به در ورسېد دنیا چېرې ډېره کړه والله چې تباه کوي ډاکټر دوای ولیکي نو یو سر یو چمچ یوه ګولۍ په ورځ کې یو پیر وي که د ډېره کړه نو بیا دې ګوره موږ ذمهوار نه یو لکه یو سړی دغه د ګولو د ډبې ټول روان یو لسونو تا گلو جو چونگ ڈک کے اخلی تا وروا چھے تبا بشی که تبا بنیشی ختم بشی ہر سے ختم کرولی زکر چی دید زورت نزیاد زورت لگو دید آگی نزیاد تک دوائی استعمال کرد دنیا کوا خود دوم رہ کوا سمر جسا زورت تے دیر بکی مور ننو زبیا بتباش او پا دی دنیا کی او بل عدد دا چی دی دنیا تا سکور ننو زبیا دا دنیا پری دینا نبی تیرا وطر اگرانش دنیا چې کله زړه ته کوزه شوه کنه بیا ته نهشي راوت الا من رحمه ربي ولک خلق دي ځکه چې رسول صلم په حدیث کې دنیا شنه ده تکه شنه ده او بله څه ده خوږه ده نو چې شینوالی پکې دی نو دوکه کوي ځکه چې ګوري ورته او تکه شنه دنیا راته ښکاري نو دوکه یې کړې کنه نو دا د سترګو د طرف بل خون هم مزدار دی نو تا یو باغ ولیدو تک شین باغ دی مزه دار ورننوتې میوه پکې خوږه میوه وه ته به دې بیا نه وځې زړه به دې کېږي در وتو نه کېږي زړه تک شین د دنیا ده الله پکې دا شینوالی اچولی او الله پکې دا خوږوالی اچولی ځکه چې د امتحان ویم دی ته چې الله تا ته وګوره اصل مسله د آخرت ته او دنیا یې درته خوږه کړې ده نو اوس الله تا راښکاره کوي چې څه کوي او څه نه کوي الله دې موږ د دنیا د فتنو نه په امان کې ساتي وایي دوی وایي چې یا الله موږ لرا کې په دنیا کې ښایسته ژوند مفسرینو ډېرې زیاتې خبرې کړې خو ټولې په دې کې دننه راځي ښایسته ژوند هغه ژوند چې د الله بندګي پکې ښایسته ژوند هغه ژوند چې علم پکې علم ته ښایسته ژوند وایي دغه شان نیک بچی نیک اولاد ښایسته ژوند دی بچی چې نیک عمل و نو ژوند به دې صحیح ښایسته وي نیک عمل خزه دیندار خزه جون بدی سی خیسته بی روغ صحت پراخ کور
مزیدار سورلی پراخ رزق پراخ رزق دا ټول په دې کې دننه راغلو. وفي الآخرة حسنة وباخرتك خيست جنه خوازيها ده جون ده سر جون ده جنة الله لمن تنسيك وقنا عذاب النار أوسا تمنك ده عذاب ده وورنا ده ميشي كم شروع شو كان ديك تسان بچكولة جهي ده وور روزانا الله خلق زادي ده جهنمنا روزانا أو هرش با خصوصا كم تيم كي چرو جماتي تيم الله ملائكو دووي پلانیو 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 دو ازاد کی بیچ کل آخرنیش پرا شیدی رمضان اللہ دی منتا آغش پرا ورسی اللہ دی تمام ورسی نبی اللہ اعلامی کیوی سمرم چی ازاد کری دا غیبر نور نن ازاد کی دو سموقع دا چی مک بگیزان دوور نازاد کو اولائک لهم نصیب مما کسبو دو کسان دوی لر برخد داغ عمل چی دوی کڑے دے واللہ سریع الحساب واللہ زری ساب کون کے دے وذکر اللہ فی ایام معدودات او یاد کئی اللہ پورزو شمار کڑے شوکے دا کمی ورزی دی؟ امینہ ایام التشریق فسورة الحج كوت الله أيام معلومات ويلي معلومة ورزيلة ودل تويلي معدودات دا اختر ورز أولاني أغرازي بميناكي بيا بسي يولا سمن وبيا دولا سمن وبيا ديال لسم الله يبا دي ورزك ما يادوه يدير سبحان الله دا خبره ولي وكرا لکه یو خدا خبر ملک سات مخ کی وکړه چې د حج په لیتونه کې زی په زی دا خبر راځي الله یاد کړه الله یاد کړه دویمه حکمت پکې دی چې ایام التشریق خلک خوراک څخه ډیر کوي خیال دی کنه قربانی نه کړي نو اکثر پکې دا خپل قربانی نه غوخه راغست او غو په خیره په خیو نه الله وی دغه کړي الله وی چې دغه چی تاسو سخورایی نو دادی دلاسه خوشتاسو بدنون جوندی دی خو آغا صدن ایر نشه آغا زلی چی جوندی دی ازرون چی دی جوندی دی آغا ایر نکی چرت تاسو خود بدن پا ریزق پسی گرزی خود زلا آغا ریزقون پا کار دی آغا صده دلاله ذکر بلا وذکر الله فی جای معدودت تکبیرون ویل پا دا غرزو که آغا تکبیرون ویل مستحب طریقه ده الله اکبر الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر الله اکبر الله اکبر ولله الحمد او یادا اللہ اکبر تکبیر دو پیرے ہوئے لیکن کل جائز تھی فمن تعجل فی یومی بس چاچی تا دیو کڑپ دو رزو کے فلا اثم علی نگنا نشتی باغبان دی دو رزی تیرے کڑ پا مینا کے خود اختر دو رزی نالاو گو رہے اختر دو رلی ورزو سندش ماری نو یو لسما دو لسما تعديو كل الأروات لا يسكن في نشت جائز ومن تأخر أو صوت رست شودري مورزيتا فلا إثم علي ننشت قنا بدباندي لمن اتقى دبار داغة شاتيري قدالانا جزيك يقولنا عشنا خبرا الله أكبر کسو جن پا کیو کتا سبح حیران شد اللہ دا خبری وی دو رزو کی کسو کوتو نو گناہ پی نشت درے میں تسو پاتی شو گناہ پی نشتی خو اللہ وی کدہ تقوی را دیو دا عبادتون را دیو درے میں تسو پاتی شو کدہ پا کی نینو پیان سفائدہ لیمانی تقا نوزے کہ دیزی کدہ فائدہ ایسا تی چی خبر دا دی ندی چی سمر وقت دی تیر کڑے دی خبر دا دی دی چی سنگ دی تیر کڑے دی دا باز کسان چی دا دیار لسم پا کی تیر کی دیار لسم ورز پا حج کی باز خوشحال روانی زدری نورو نخوما ولی نورو نخوما چی دا یورز پا کی زیادہ تیر کر و توائی رو را دا یورز دی زیادہ تیر کر بسر طریقه دی تیر کر که دیشی دا دو ورزو که چرا غلی دا چی تادی کلی دا آقا ورزو استا دینا گورا وی لی منی تقا لوی پاتی شی کم تقوی را دیلا
عبادتونو تمزل کیگی نالا او کاسی پاتی کیگی او گناہون دیر ہوئی نو بیا غطا اسا فائدہ ہو رکڑا لدور ناشنا خبر اللہ وکر واتقوا اللہ اویری گید اللانا وعلموا پوشی انکم الیہ تحشرون یقینا تاسو بخاص غت جمع کیگی گورا آیتونے ختم کرو پا دی چی تاسو با اللہ تا جمع کیگی ندیر پار اتا توی چی بودی حج کی دغا وخر آیت کا تا چی داخل کوئی نیو دوی پی عزم کرا جمع شوی اللہ وی دیس برا جمع کیگی اللہ تا دیس کہ اللہ بلا خبرم کولا شو چی ویرے گی دلانا او پوشی چی دیسی و دیسی بلا خبر بے کرے خوی ویرے گی دلانا او پوشی چی گرا غطب طول جمع کی اے تون دا حج دیم دا وصل مناسب دا نو پا حج کی انسان تا آخرت رایا چی بلا دی خبر کی سوچ پا کار دے او دیتا دا اگر چا سوچ دی چا اگر دا قرآن سا دیز یا شوق دا حج تذکرہ پا دو سورتون کی شوی دا کم کم دی سورة البقرة وسورة الحج سورة البقرة دعنا آياتنا ختم شو بسماني أنكم إليه تحشرون ألت سورة شروكي بس إن زلزلة الساعة شيء عظيم قيامت زلزال الله ولا غير خبرة وده حج ده مسألة سنة قيامتها مسألة تغليج السنجة تاسو ودي حج كرا جمع شوي دغشان بالله ترا جمع كي سنگ چی دلت دا غریب و دا فقیر پاکی پتن لگی دا مالدارا آلتا من پتن لگی دلتا پاکی دا خیستا و دا بدرنگ سا فرق نکی دا آلتا من فرق نکی دلتا پاکی دا زورور و دا کمزوری سا فرق نکی دا آلتا من نکی دلتا نسو خزو تا گوری نسو بڑاگانو تا گوری چاہتا نگوری آلتا من سو چاہتا نگوری لکل امرئ منهم یوم ایدن شأنوی و غنی ما او بخپل استرگو لیدلی تاب هم لیتاسو هم لیدلی یو پیر عرفات نظر او تو پیاده نور دو بیدو دا وقو چی نور سنگ دیم شو دروازه لار کولاو کرد او دی خلکو سب ناشنا چل شروع کو را مندیو خلکو بس دی دیرو بکی دیسی دغا سوچتی چی مزدلی فیت بسنگ رسا دیتا نگوری چی اللہ بندگان دی زنان دی بودھے گانی دی بودھا گان دی ندی سر سوچ نی نو زمان دی مخی بکیو کس اگر اولی دو خبه او خیلو رو لید او پا اگر جینا خلق کمو خطو لپاس او اغم چگه والی ما پا کم چگه والی او سغل پینجا کسا نورم چگه والی سڑای مڑ کی کلمی تیوزی ایچ آوتا نکتو لکل امری ام من هم یوم ایدین شعن یونی دیکی سو چکا قیامت تا سو چکا لتا من دقا حالی خواه که بدی پلار ولاد خویز پروابت نی خواه که بدی مور ولاد خواه نتا تا گوری نمو تا گوری بچی بجی بخواه که ولیدی اجی طور و مرتده ہوئی دا پار لگیه او دا دینداری دا نکولو دا پار جی دغا باننی ولیده چی بچی میده و رزق ده و پیسی دا دی خواه که ولیدی تب و تم نگوری تا تم نگوری نو پا حج که دیسی قسم مناظر چی داغا مخی ترازی چی انسان تا سر آیا دی انسان تا آخرت را آیا دی وستدین بعد اللہ سبحانه و تعالی دو قسم خلق ذکر کئی یو غٹ منافق او بل غٹ مؤمن کہ اسے دیتا پوچھو کہ جی مسئلہ دا حج روانا ہے او خبر شروع شو چی یو غٹ منافق یو غٹ مؤمنی دیدیو داگی سر سر بچتی سنگا مخی دا حج بیانو تو بیل لکا دو قسم خارجی جی بگیو لکا دنیا دار او بل لکا دنیا درام قسم جی بگیو حج دا بعد بخت منافقان چی دین آغو دا حج گران دے غٹ مومنان چی دین آغو نوحید دی حج کن دا من برا حج دا بعد چیش حج مغروز دا بسی یو جواب دے رور را کو چی اللہ مخ کی دو قسم خلق ذکر کو چی باز آگا دی چی صرف دنیا گواڑی و باز آگا دی چی دنیا مقصد انہیں اگر زوالے زورت امرے کئی و اصل مقصد آخرت تا گواڑی نو ادلتا اللہ ہوئی چی او بل تقسیم مشتی دا خلکو صرف دا دو قسم ری خلق پا دی تقسیم سرم پا دو دلو کی تقسیم دی کافران اخو بہر دی دلتا دا منافق او دا مؤمن خبر منافق ظاہر کسا دے ظاہر کسا دے مسلمان نو دی رو دی جواب تو گو رخ کل جواب دی خسو چی کرے
چې حج خو ته وکړو خو د حج نه بعد بیا عمل پکار دي. نو عمل دې سې وکړه لکه دا غټ مؤمن چې دی د دې منافقانو په چلونه شروع نه کړي. خو د سړی چې قرآن کې سوچو کې ډېرې فائدې راوځي. تاسې مؤمنانو ته سد د منافقانو ته ګران دی. کیدی شي سړی چې سوچو کې نو کیدی شي چې دا به کېدل نه یو فائده ذکر شي یا ربط پیدا کی نرے ان تک کمزور ہے ربط دمرا زورور خبر نہ رہو کی دیش چلوی منافقان اتر حج سے دے گران دے نو بالقسم مؤمنان دی چاہ اگو چک مؤمنان دی اگوی تا دا کارونا کول دا عبادتونا کول اگوی تا اسان دی والعلم عند اللہ نو دو قسم خلق اللہ نور ذکر کئی ومن الناس او باز دخل کنا غسوک دی من يعجبك قوله چه تعجبك چه تال روينا داغا في الحياة الدنيا فبارد جوان دا دنیا کی دا منافق ته بعض مفسرين ہوئی چه دا آیتون دا اخنس مبارک نازل شوی او چه دا منافق و غط منافق د جبی ندیر تیز و پا خبرو کنی سخت چالاک نویدل تا خبر دا غر وانا خدا ایت عام دی هر آغا سوک چی پا آغا کسی پا آغا کی دا صفات نا آغا پا دی که دن ندی یعجیبو که قولو فی الحیات دنیا تعجب که چی تان روینا دا آغا ولی زکی چی منافق سی چالاک رابشی بسورت المنافقون کی و ای یقولو تسمع لقولهم اے پیغمبر دوی چی وینا کی نو تبو ته لازم غوږی دی تا به مجبور کی به غوږی خو دوه باندې دومره دوی خبرې مزیدارې چالاکی د منافقان نه لري چالاکی و ان یقول تسمع لقوله دلته ویلی چی یعجبک قوله فی الحیات الدنیا التا بل خبرم کړی د سورت المنافقون کې تعجبک اجسامهم بدنونه بهم تا په تعجب کې چې پړ پړ شتونه یې نیولي او دا غټ بدنونه دي کې چې هلته شتي نه عبادت نشي سړی عبادت وکړي نو کمزورې به شي نو دی سکه او د رسول صاحب بیټک کې او په مجلس کې بنای شو مسجد نبوي کې بنای شو یو ته به کتو خاندل به بل ته به کتو خاندل یو ته به ویل یې کاری وکړه او بل ته به ویده منافقت وکړه او بل ته دغه دپاره بنای شو او عبدالله بن ابی بن سلول کوم چې دوی هغه مشهور هغه د وحود نه د تذکره براشي په سوره عمران کې وحود د جنگ نه هغه درې سوه کسان راواپس کړو عین د موقع نه هغه واپس کسان راواپس کړو بیا چې بله جمعه راغله او په مسلمانانو باندې څومره سخته په دې جنگ کې تېره شي بل دومره بل جنگ کې نه تېره شي رسول الله خطبه شروع کړه چې څنګه ودرېدو خطبه شروع کړه یا رسول الله زه دوه خبرې وکړم رسول الله مهرباني انسان یو کړه و یه مسلمانان دل الله پیغمبر دے گورے زون پو منز کی دے من که وسن دے خبر نمونو من بڑی بند بختی دل خبر اوک خواہ کہ اسر عمر بن خطاب ردان ناسو کپڑی نے ہوئی کہنے ہوئی منافق زویا تیرشیوی جمعہ دیر وقت بکی نہیں تیرشیوی یو جمعہ دا تیرشیوی جمعہ تا کم جی دا کسان دے ہوئی را وستو زمان نن توی جی دا پیغمبر ہوئی بس خپوشو لڑوی موز نکو موز جیسا کو پریخو دا غوی عبادت کینو که کینو دا غیم سده یو مقصد ده لارو تو ویزو منزول نکو بس دو مطلع نیسی چه در منزول وو دی خلکو تا خود پر اگر اللہ دا پاروینو و سیو سره که اوران شی زمان سرو سیو سره اوران شو سی در رسول نگر آیز نیسی خبره شو نیسی خبره شو در رسول سر خومنگ یو حال کم نورانیو اگر که شخصی مسائل منز کرا شخص جدا مسئلہ خدا منافق سلی صفت تے چلی اللہ دین نبی خبش ندوی که دا صفت تے چی چالاک دی دیر خوال اللہ سوی فی الحیات الدنیا چالاک دی دیر پا بارد دا جون دا دنیا کی دا آخرت و دا پتہ نیشت ویشہد اللہ علی ما فی قلبی او گواکی اللہ لرباغ سر چی دا غب زرکی دیر
قسمونه خوري او المنافقان خ صفات والله شرمولي لخدر بدايك براشي بسورة التوبة نو دي كي غد صفات داري جلا قسمونا خوري بس وهو ند الخصام وغدير سخ جغل مار دي منافقت يو صفات رسول الله بحديث كي نجي كره إذا خاصم فجر كلاجي جنگ كي نو كنزلي كي مؤمنان كنزلي نكي جنگ راشي جنگ خراجي إنسانان ومنز كي سلام وسلم وراش ودايتي مؤمن كنزلي نكي جاتا وَإِذَا تَوَلَّى أَوْ كَلَتِ وَاُلِي سْتَاسُنَا روان شو وينا قاني او قسمون او قلوا ارس او قلوا واپس لا خلق دو ككرو خوو چه لار دي سكي سعى في الارض كوشش كي بزمكك ليفسد فيها نديد پارج فسادك باغيك ويهلك الحرث والنسل او هلاكي فسل او نسل لرا والله لا يحب الفساد او الله من نكيد فساد سرا چه واپش نسي جلوكي فساد نشوروكي هر قسم فساد دي داخل لك او تفصيل لني شكل دا واضحة يتنين او تباكي فسل او نسل نفصل سن تباكي باران بنشي در گناونو درس عذابونه راشي فصل تا نسل اخدي دغ روان خلق تدق خپل عادتونه چونه خي نسل ام تباكو او فصل ام تباكو واذا قيل له اتق الله او كلت يو له شدتا ويري قد لنا اخذت العزه بالاثم نو ونسي دلر غيرت بغناماني چكلو دتوجي دلنا ويرك نسيتنا قبلك هذا ما تنسيت قدر منافق سري صفات مؤمن قول نسيت قبلي هذا كده عمر بن الخطاب رضي الله مبارك رزي وده هارون الرشيد مبارك رزي باچا هارون الرشيد جي چاو تي اوپيروي اتق الله يا امير المؤمنين دلنا وير يا امير المؤمنين ناغه بصور لي ناس وركو شو كته سجده ولا ولا بزمك خلقت أمير المؤمنين دي دس سورة يا غايت من ذهن كراغ وإذا قيل له وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم غير التلاسة أقبل قنارة ونسن وما يجلسن بآخر من يشمارش فحسبه جهنم نبورة يد دبار جهنم ولبئس المهاد أو خام خادر بد زيد تارك لشويدا جهنم ومن الناس او بعض خلقنا من يشري نفسا هغسوك دي چه خرسيخ بالزان ابتغاء مرضات الله دا پار دا طلب دا رزا دا الله بعض خلقا دي چه زامن خرس کري دا غد مؤمنان دي نو دا آيات نازل شئ صحيب رضي الله مبارك دا بعام دي صحيب رضي الله عنه طول جداد او مال هر سم مکی ولا تبری خوتی در روان هجرت کو غوتی سکے هجرت کے او جداد او مالون هر سم لگے من بدی پریدی بدی شر چی دا هر سم من تا پریدی دا لیف ندی آن پوری مدینی تراغ سری پر دیدن سر ایمان راولو کپڑی مشنی دلی وی زڑی کپڑی مغار سے ور تبری خود ایمان راولو آلت رسول سم چی ولی دن رسول سم وی ربح البیع صحیب صحیب ہوئی سم گٹھا دیکھڑے دے گٹھا کی دے یہ تجارت کی دے گٹھا اکڑا نا اللہ وی باز خلق آگا دی چیزانو نا خرس کی ہر سا خرس کی خدا اللہ رضا لٹھائی واللہ روف بالعباد اواللہ مہربان دے شفقت کون کے دے ببندگان اخبلو یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو ادخلوا في السلم كافة ننوزي بإسلام كي پورا پورا رد بچا باني تذكرة دا چاوشو منافقان بعض خبری ماني بعض من اللہ ودانے چلی یادا چی بعض اهل کتاب دا غوی ببارک نازل شای بعض یهودیانو ایمان راولنو بیا پا مخطا پویسونا کولوی کمنگ تورات گورو نسنگ بای کمنگ تورات گورو سنگ بای اللہ تعینا
پورا با اسلام کی ننوزی دیکھ دا مسئلہ دلتا دیر خبری دو ہما تاستوی جوز بلک اختصار کو پا دی باز آیتونو کی خلان دلتا دا چیل علف ندیا پورا با اسلام کی ننوزی عبادتونا عقائد احکام رسولنا رواجونا دا ہر سب دا سم مطابقی شریط مطابق ولا تتبعوا خطوات الشيطان او مروانيك فقدمون دا شيطان بس انه لكم عدو مبين يقينا استاسو دا فارخ كار دشمن دي فإن زللتم نكتر دا تاسو خوي دي نسنو خوي دي اسلام پورا ديننا پورا ديننا من بعد ما جاتكم البينات ورستو داغينا چرالو تاسو تخكارا دليلنا فعلمو نبو وشي أن الله عزيز حكيم يقيننا الله زور ورد حكمة والده ما تدهش الله بعذاب وركي داخلكت شو خيدو رستو دليلنا هل ينظرون انتظار نكيدوي دا مشركان دا منافقان دا چه پور الدين كي نور نوزي دا چه اسلام نمني اللو انتظار نكي دوي إلا مگر أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام مگر دا دي چه راشي دوي تالا پسورو كي دور يزنا قامت بروز بالله بخبال رجل حساب كتاب وجاء ربك والملك صفا صفا سنك الله شان سرخه نو الله برازي بسورو كي دوريز دوريز سوره وي او الله با حساب كتاب دا پر رازي سنك دا غدا شان سرخه الله ويدو كسو دا غرز با انتظاري الله براشي هم با ايمان او بس والملائكة وملائك راشي وقضي الامر وفي سنبو شدكا نو باورد با دوي سيش ايمان نولي الله راشي وملائك راشي وفي سنبوش نبلغ ويسنك وإلى الله ترجع الأمور أو خاس لا تبور كرزيك طول كارنا سل بني إسرائيل تفوسك بني إسرائيلنا كم آتيناهم من آية بينة شي سمر وركلو من غويتا أخكار دليلنا ومن يبدل نعمة الله أو سوك بدلك نعمة الله إن الله تخكار الدليلنا والديننا وبيغمبره ودار سره لك وينمنه من بعد ما جاءت ورست داغينة راغيدة داغ نعمة فإن الله شديد العقاب يقينا لا سخت عذاب وركم كده زجين للذين كفروا الحياة الدنيا خيستك ليشهد كافران تجوند الدنيا يعني اس وجه بياني چهول داخلك پورا دن كنن نوزي وجه داري چه جون وتخيستك كان ويسخرون من الذين آمنوا او طوغي كي باغ كسانو پسي چه ماني را ولده والذين اتقوا او كسان چه ريگ دالانا فوقهم دپاس بي بدوي يوم القيامة فورز دا قيامات دنیا کی خودی سلی چی کی دیشی دا بی دینا زور ووری و کی دیشی مال و سلی و کی دیشی و کی دیشی خب آخرت کے اوچھتا مرتبہ سیب دا چاہ دا مومن آمد والله يرزق من يشاء بغير حساب او اللہ رزق ورکی چاہ لرچی واری بے حسابا حدیث ارچہ زمین درس اختتام تورسیدو دو سوا دو رسم برایت سواق انشاءاللہ دو سوا دیال رسم برایتنا شروع کرو